شپږ هغه کوچنۍ ودانۍ چې د یوسایټ لخوا جوړې شوې وې د لغمان والي لخوا ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. شپږ هغه کوچنۍ ودانۍ چې د یوسایډ لخوا کډوالو ته د $90,000 په لګښت جوړې شوې او هره ودانۍ 2 خونې یو دهلیز لري. نن د لغمان والي محمد آصف ننګ د کډوالو رئیس انجینر شاکر الله شاکر او نورو مشرانو په لاسونو یې خاوندانو ته کلیګانې ورکړل شوې. مننه. لکه څنګه چې تاسو نن ولیدل د کډوالو چارو ریاست او د ولایت په همکارۍ باندې شپږ هغه راستنېدونکي کورنۍ چې لومړی ورته موږ په عزیز خان ښارګوټي کې د ځمکې نمره ورکړې وه، نن هم هغوی ته د UCID او د عاقب موسي په همکارۍ باندې د شولټر پروګرام په اساس باندې هغوی ته 2 وطاقه کورونه جوړ کړي وو چې دغه کورونو کې دهلیز، تشناب او صحي مبرد شامل دي او په ضمن کې دې باندې د زموږ د همکارانو لخوا نه $2,500 فی کورنۍ ته مصرف شوی و چې جمله تقریبا $90,000 په مقابل کې دغه پروژه تکمیل شو او نن عملا د جناب والي صاحب لخوا نه کورنۍ چې کورونه ورته جوړ شوي کلیګانې ورته تسلیم شوي. لغمان والي محمد آصف ننګ وویل چې په هرې کوچنۍ ودانۍ $115,000 لګښت راغلی. نوموړي د UCID له موسسې مننه وکړه چې کډوالو ته یې داسې ودانۍ جوړې کړي. دغه راز لغمان والي محمد آصف ننګ او نورو مشرانو کډوالو ته ډاډ ورکړ چې د نورو مرستو زمینه به هم برابره کړي. مننه. موږ د ټول ښارګوټو چې 2 ښارګوټي د عزیز خان او دشت بابا صاحب ښارګوټي موږ لرو، دې کې موږ د پلان مطابق غواړو چې دې کې سړکونه، د اوبو سهولتونه او دغه شانتي نور هغه سهولتونه چې په یو ښارګوټ کې لازم دي د مؤسساتو او د بینالمللي مؤسساتو په همکارۍ باندې او زموږ د وزارت په مالي مرسته باندې دوی ته دغه سهولتونه برابر کړي. له بهر څخه راغلو کډوالو لغمان والي نه مننه وکړه. وی ویل چې په نورو برخو کې هم ورته باید اسانتیاوې برابر شي. او موږ سره دغه مرسته وشو. په دې موږ ډېر د دې دولت نه خوشحال یو، د دې موسسې نه چې موږ سره دا کومک وکړو. مرسته کې موږ ته شدارې راکړې، دروازې راکړې، د چت سامان راکړه، تختې راکړې، لرګي ورسره راکړه او اوس موږ لکه نور کار موږ وکړو ورسره او $680 ورسره راکړه مرسته نغدیه. دې سره خو زموږ دا ستونزه ډېره حده پورې حل شوه چې لکه موږ ته دا سرپناه جوړه شوه. دا 1.5 کال کېږي چې زه خپله د پاکستان نه راغلی یم. اوس مشکل د موږ د اوبو دی او د برق دی او د سړک دی. لږ زره دغه 3 مشکله د موږ په الحال دي چې د برق او د اوبو او د سړک دغه مشکل د پلان نور مشکل شکر دی نشته. د یادونې وړ ده چې دغه ودانۍ د قرغیو ولسوالۍ د عزیز خان کسب په سیمه کې جوړې شوې دي.